نو دا اوس موږ تاسو په رایټ کلیک کې یعنې د کمپیوټر سیټینګ چې موږ ته شروع کړي په ډیسکټاپ باندې دا رایټ کلیک په ویو کې د دې درو بټنانو دا کار بل دی اټو ارینج آیکن اټو ارینج آیکن څه کار کوي صحیح شو اټو ارینج آیکن دا کار کوي بعض اوقات یې اوس ګوره دا آیکن دلته پروت دی دا آیکن یې دلته پروت دی یعنې ستا آیکنان ګره تیرو بیا خلاپوي صحیح شو تو غواړې چې د آیکنانو پر ترتیب دي یعنې ځای پر ځای که صحیح شو هر آیکن یې خپل ځای ته ولاړ شي همیشه چې تیرو بیاري آیکنان سم نه وي پر ډیسکټاپ یعنې په سکرین باندې به رایټ کلیک وي په رایټ کلیک به ویو ته لاړ شي اټو ارینج آیکن څنګه دا ووم د هر آیکن مې خپل ځای ته ولاړ شي بل یې په دې کې چې د الاینډ آیکن جوړاین یعنې دا لاک که دلته ګوره ډیسکټاپ کې پرایز صحیح شو اوس که ته ولاړ شي د آیکنان د یو ځای څخه بل ځای ته وړې دا به نه خراب کېږي صحیح شو بل یې په دې کې چې دی بل یې شو ډیسکټاپ آیکنز که زه دې څه چک ایسته کړم دا به هایډ شي یعنې دا ستا آیکنان د سکرین د څه په وشي فټ وشي که برته زه ورته راسم ویو ته شو ډیسکټاپ آیکن ووم نو که دلته دا به ته څه په وشي شو به شي یعنې ښکاره به شي نو دا اوس موږ تاسو د ویو کار بل یې په دې کې سوډ وایي سوډ معنا ترتیب ورکړه څنګه ترتیب ورکړه نیم د نومان په مطابق د آیکنان سره واړه صحیح شو بل یې په دې کې وایي سایز د چا چې ناپ کټ دی هغه د اول راسي بیا د دویم راسي بیا د درېیم بیا د راسي ترتیب سره اړوي بل یې په دې کې ایټم ټایپ معنا د کمپیوټر سامان دی اول را روان دي بعد کې چې ما پسې انسټال کړی دی هغه ته را روان دي صحیح شو او بل یې په دې کې ډیټا موډ معنا نه زما د دې اول را روان دي بعد کې د کمپیوټر پسې روان نو مخه چې ډېر استعمالیږي یا خلک استعمالوي هغه څه دي هغه ایټم ټایپس دي نو ریفریش معنا کمپیوټر تازه که څنګه یې تازه که بعض وخت دا پروګرام دې خلاص کړی دی دا دې خلاص کړی دی دا دې خلاص کړی دی نو دې هلته مصروف کړي نو ته څه وکړه ریفریش یې کړې یعنې دا به د هغو پروګرامو څخه راوځي نو انشاءالله په دې کې چې دا نور کوم شیان دي دا موږ تاسو په کنټرول پینل په سیټینګ کې بیا وایي ما تاسو ته ویلي زه کنټرول پینل د وینډوز 7 سیټینګ تاسو ته درښیم اوس په دې کې اکثریت کوم شی چې زه پرېږدم هغه هلته مخکې راځي هلته یې تکراروم نو پرسنایز سکرین سیټینګ ته ورکېږي نو په دې کې اوس دا کوم شیان چې موږ وایو هغه به تاسو کوشش کوئ په ذهن کې بې ساتئ بل دی نیو معنا نوی فولډر جوړول څنګه نوی فولډر جوړوئ رابسې نیو باندې به کلیک ووایئ څنګه کلیک ووم تا ته به دا فولډر راشي د فولډر ته نوم ورکړئ چې په نامه یې څه وایي فرض کړئ زه ته DIMT په نامه یې کړه صحیح شو DIMT په نامه دا فولډر څه به وشو جوړ شو اوس ته کولی شې صحیح شو چې دې ته خپل سامان وراچوې اوس ګوره په دې نامه باندې بل فولډر هم شته ته راسه بل نوم ورکړه صحیح شو زه ورته هم جمیل نوم ورکړه صحیح شو جمیل دا دې راغلی اوس په جمیل کې ته چې شي وراچوې خپل فولډران یې څه به وکړه سلیکټ به زه ورته هم دا درې فایلونه دې ځای څخه اخلم نو پر دې باندې به راسته کلیک ووایې که یې مکمل وړل راسه کټ یې کړه که یا کاپي یې باسم بیا یې کاپي کړه زه ورته هم یا مکمل یې وړم نو راسه کټ یې کړه د کټ نه بعد بیا ولاړ څه خپل فولډر باندې راسته کلیک ووه یا راسه پیسټ کړه هغه سامان به دي او جمیل ته ورولي اوس کوم درې فایله چې تا سلیکټ کړي وو هغه به دا دي دلته راغلي صحیح شو نو دا اوس موږ تاسو په ډیسکټاپ کې د رایټ بټن یا د راسته بټن کار صحیح شو د دې ما بعد زموږ چې کوم سیټینګ شروع کېږي هغه دی کنټرول